کہ یہ کائنات اللہ کا عمل ہے، قرآن اللہ کا قول ہے، ان میں تضاد کیسے ہوگا؟ اس اللہ کے عمل کا مطالعہ سائنس ہے. یہ قرآن مجید سائنس کی کتاب نہیں ہے، یہ ہے نشانیوں کی کتاب، آیتوں کی کتاب. اور قرآن مجید میں 6000 سے زیادہ نشانیاں ہیں. دا سائنس دے دی کائنات پوہ دا کائنات دی اللہ تعالیٰ فیل دا اللہ تعالیٰ چی پا کائنات دی کائنات پا حق لا کم وینا کردی دا نو اوسنے سائنس پا تجربو باندی او پا نو وسائلو سالا اغا اغا کئی. نو اللہ رب العالمین مومن مکلف کردے پا اخلاقو او پا دعوت الاللہ کی چی دا دا اللہ سر دا الاری کو جوڑاولو لویا ذریعہ دا پا دی کی چی دیر مهم رول لري لوی کردار لري هغه اخلاق چې خبردار زما بندگانو زستا سونه راځي فلاس خطو علیکم ابدا اچری بتا سنا خفن شم اچری بتا سنا ناراض نه بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. د شرق ګلوبل تلویزیون ډیرو درنو او زړه ته رانږدې لیدونکو او د اسلامي سمپوزیم د خپرونې درنو مینهوالو په سلامونو او نیکو هیلو مو زه حامد احمدي هرکلی کوم. درنو لیدونکو، په نننۍ خپرونه کې مو موضوع د نفس سره محاسبه کولو ته ځانګړی کړی. د یادې موضوع په تړاو به زموږ د پښتنو ځوابونه قدرمن مفتي صاحب نصرت الله اخندزاده راکوي. مخکې له دې چې پښتنو ته ورشو، مفتي صاحب ستړي مشئ خپرونې ته. مننه، کور مو ودان او بچه مو لوی. تاسو ته او ستاسو اورېدونکو ته او لیدونکو ته د زړه د مینې او مهربانۍ ورته تقدیموم چې موږ ته مو وخت راکړو او مننه درنه کوم. ډېره زیاته مننه مفتي صاحب. په سر کې کرا شو دې ته چې د اسلام مبارک دین مسلمانانو ته د نفس سره د محاسبې کولو په اړه څه ډول لارښوونې کوي؟ الله رب العالمین موږ او تاسو باندې ډېر احسان کړی دی چې نفس یې راکړی دی. او نفس داسې یو شی دی چې ظاهره دا ښکاري نه، خو لیکن زه به د دې یو معنا ورکړم. خواهش ته نفس وایي. خواهش سره مقابله کول ستا زړه یو شی غواړي، خو الله تعالی هغه منع کړی دی یا د الله پیغمبر د هغه نه موږ ساتلي یو ویل چې دا کار به نه کوئ، دا شی به خورئ دا به نه خورئ، دا استعمالوئ دا به نه استعمالوئ، دا پردۍ ښځه ده دا خپله ښځه ده. نو دغه حالت کې بیا محاسبه ډېره ضروري ده. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي حاسبو قبل ان تحاسبو، د خپل ځان سره حساب وکړه مخکې د هغې نه چې تا سره حساب شروع شي. تا سره چې حساب شروع کیږي بیا در نه د وړې وړې پوښتنه هم کیږي، او چې کله نه په حساب شوله نو خبره بیا ورانه شوه. نو خپل نفس سره محاسبه کول دا ډېره ضروري ده. یو عالم خپله په دې باندې 40 کاله په دې باندې د نفس سره مقابله شروع کړه، محاسبه کوله، خو 40 کاله وروسته وویله چې زه په دې پوه شوم چې د نفس سره مقابله نه کیږي، او څه زمانه د شیطان سره محاسبه وکړله او هغې سره مقابله شروع کړله. نو یو څه وخت وروسته په دې باندې پوه شو چې ما زما خواله نو شیطان نشي راتلی، خو لیکن نفس داسې یو شی دی چې ستا دننه دی، ته به هر وخت کې د هغه په اصلاح کې کوشش کوي، او که ودې نه کوو نو تاوان کوي بیا. بل مفتي صاحب، د ځان سره د محاسبې کولو هدف او مقصد څه دی؟ د ځان سره محاسبه هغه دا ده چې هر کار به ستا یو روټین سره برابر وي، تقسیم اوقات باندې به وي. هر کار چې تا ته شریعت ښودلی دی هغه به کوې، او چې کوم نیته منع کړی هغې نه به ته ځان ساتې. ځکه شریعت محمدي علیه الصلاة والسلام دا موږ ته دا حکم کوي چې ته به منې، په کولو کې به هم منې، په نه کولو کې به هم منې. لکه موږ تاسو ته ویل شراب مه څکئ، غلا مه کوئ،
زنا مکوي دروغ موای موز مپرې دی نشدا کار نرته ویل دی دا مونږ منو کنه یعنی دا بکا دا بنکو مونږ تاسو ته ویل دی مونږ کوي د پلار امور احترام کوي د خپل مینس کې اصلاح کوي نو په دغه حالت کې دا منل پکار دی منلوم لکه عملی کول پکار کم کار چې مونږ تاسو شریعت وي چې دا وکا مکه به کم کار نه چې ته من کړلې ته به دا غي نظر من کې او دا دی باندې ته عمل کې نستا د نفس سره محاسبه روان شولې نه مطلب ته د نفس سره په کشمکش کې نه واقع کیږي نفس ستاسو غواړي هغه ونه کیږي نو د دې مثال یو بل در کوم لکه بازار کې مونږ او تاسو روان یو لاس گاډی دا یا یو ریړې دا هغه باندې یو شی پروت دی یو دانه پلې دې تر واخست مونږ پلې دې تر واخست او راو دې خسته هغه سړی خو پوی نشو خو تا وخړو ستا نفس دا تعالی اجازه درته چې تی را واخله خو الله مونږ او تاسو دا اجازه نه راکړي الله پیغمبر مونږ تاسو دا اجازه نه راکړي دغه شی چې ته راخلی د نفس منی کو نه راخلی د نفس نه منی نو که دغه وخت کې تا روا نه خسته نو ته د نفس سره په ټکر کې راغلی او الله رب الله تعالی د هغه پیغمبر تانه خوشحالیږي او که چېرته دغه شی ته راواخسته هغه مالک خو تانه خبر نه شو خو الله تعالی درنه خفه کیږي ځکه الله تعالی په هر څه باندې علیم دی او خبردار دی او بصیر دین کړی ورباندې بل مفتی محترم که چېرته مونږ د نفس ومنو کوم ډول حالت ته موږ بیایو او که چېرته موږ د نفس سره مقابله وکړو ووایو چې یاره نه دا راته ووایي چې داسې وکړې مونږ چې یاره نه دی کوم مونږ بیا کوم حالت ته اصلا څه ده چې نفس خبره سړی مني د دې په داسې مثال لکه یو سړی باندې خارخ دی بل خارخ پیږي نه کار دا زین ځان چې غریږي کنه دا اوس مطلب دا زې خارخ کوي دای غری خو دا په ځان نه پویږي یو وخت چې راشي چې ځان ډیر پروت کې اړولې غوخه اړولې وینې تر روانې او دا نه په سرمده قشانت شه ده لکه نه پستا ته وای چې یو پردی نکاح کولې خزا هغه سره غیر تعلق ته جوړ کا یا پردی زمکه غصب کا پردی دکاندار نه غلا وکا خواهش خوغاړي کنه دا نو چې وی غختل د دې انجام به غلط ده تا چې دا زه وګروړې او به به ډاکټر ته منډې وې ستن به کې وای دا به زخمی کیږي تکلیفيږي و هم دغه شانتا که تا یو شخص د نفس خبره ومنله همیش د پاره به تاوان کیوي لکه پوډر سکي اول خو هغه روغي کنه روغ جوړ سړی خو پوډر وسکي د نفس خواهش وي د مستې نه وسکي به چې کله هغه باندې وخت راشي سو وخت زمانه تیر شي هغه خوراکونه هغه ته نه ملاويږي هغه رزق هغه ته نه ملاويږي هغه سکون ته نه ملاويږي نو بیا کله په یو ډیران پروت کله بل ډیران باندې پروت ایسته بیا لیوانه شي بیا مرفول قلم شي هم دغه شانته که دې سړی د شخص دې شخص د نفس نه منلې یعنی زړه نه منلې کوم حکم چې الله او رسول کړی دی هغه باندې هغه اطاعت کړی او دا کار نه کړی نو همیش د پاره به دا د معاشري یو ښه سړی و خو که چېرته یو سړی د نفس ومني بیا د معاشري د ټول نه ذلیله ته سړی دقه سړی دی کوم چې د نفس منلې ده لکه هغه بیا کله به پټیږي کله به مطلب یو سړی دی په معاشره کې اثر رسوخ لري خو لیکن د تانه قرض وکړي د ما نه یې وکړي د بل نه یې وکړي د بل نه یې وکړي دا پسې ومنله کنه خو هر څه په خېټه باندې وخوړه هر سړي دا خواهش دی چې ښه خوراک وکړي ښه لباس واچوي خو د خپل ځان هغه مطابق او وس استطاعت مطابق به کار کوي نو چې کله دا کار کوي نو د وس نه بار شه دا خبره ده باندې نو ستا قرض هم پرې راغی د بل هم پرې راغی نو بیا به دا څه کیږي د دروازه کې به خلک ولاړ وي او بیا به پازابه وي همدغه شانته د نفس خبره شي چا ومنله نو د دین نه به وځي دا سړی چې د دین نه ووته نو معاشره کې دا خو اسلامي معاشره ده د مسلمانانو کورنۍ دي نو دې کې بیا بهرحال پلانې سړی بد اخلاقه دی مګر ځي ورسره پلانې سړی ده دا د دنیا سزا ده او د آخرت سزا یې بیا الله سره ډېر لوی عذابونه دي او تکلیفونه دي یعنی هدف دا شو چې که چېرته د نفس منو نو مونږ غرقېږو مونږ د ژوند بیړۍ چې ده هغه په کېدای شي په سمندر کې غرق شي بالکل او که چېرته د نفس سره مونږ او تاسو مقابله کوو نو دغه ماته بیړۍ به تر ساحل رسېږي بالکل بلې مولوي صاحب بله پوښتنه دا ده چې د نفس سره د محاسبې د کولو لپاره بهترین وخت کوم یو دی چې څومره وخت باید په کومو وختونو کې مونږ باید د خپل نفس سره محاسبه وکړو چې یاره ما کوم کارونه وکړل
او کوم خو کوم خرابو خرابو کې اصلاحات راولو دا غي نه ځانو جوړو کوم وخت مناسب اصلا کله چې حساب کی دا عام طور د شپې کیږي بل سره چې کله خپل سترګې پټې کی او سوچو کی د ټول ژوند اغه حساب په یو څو سکندو کې کوي بل یا چې دا ما کار ما خکړه دا مې بد کړه ده لکه مثال په تور باندې یو سړی ده یو څه ته وغتل وی کتل هغه کس ده په ذهن کې پروت ده چې کله دا سترګې پټې کی هغه شی مخه ته کیږي راوړي نو چې مخه ته کیږي بس دغه وخت دا حساب کول شي جر دا کار زما خده کو بد ده بل دا چې په معاشره کې حساب په څو خلکو باندې کیږي دوه قسم خلکو باندې کیږي یو د معاشره ټول نه خراب خلک دي بل د معاشره ټول نه ښه خلک دي دیکان خلک نو ته چې بد ته وګوري او دا تا ته بد ښکاره شي دا شی دا کس ته بد ښکاره شي په دې کار باندې هغه کار به ته نه کوې نو تا د خپل نفس سره مقابله وکړله تا د نفس ونه منله او کله چې ته د خو خلکو سره ملګری کیږي او دغه کتاب ورسره د قرآن ورسره خپل درس او تدریس کوي خپل کار سره کار وي او د چا په کار کې ظلم په چا باندې نه کوي د چا مال نغلا کوي نو دا ښه خلک دي نو تا چې د هغې خلکو سره ملګری شي نو ته بیا کامیاب یې ځکه د ښو خلکو ملګرتیا تا له ښه راوړي او که د بدو خلکو سره ملګری شولې نو بیا به ته څه کیږي خرابېږي به بلې مفتي صاحب ځینې خلک د خپلو نفسیاتي خواهشاتو په سمندر کې ډوب وي یعنی دا تفکیک نشي کولای چې ما نن کوم کار ښه وکړ کوم کار مې بد وکړ یعنی تر دې حده پورې غرق وي په دې کې علاج څه دی روحاني علاج د دغسې خلکو لپاره تر څو د دغسې حالت نه راووځي او یو سم حالت ته شي تر څو دغه تفکیک وکړی شي اصلا د دې دپاره خو تقوا ډېره مهمه ده چې د الله د ګناهونو نه زړه ځان بچ کړي تقوا اختیار کړي قرآن ته مخه کړي دین ته مخه کړي او مساجد ته مخه کړي دینی مسائل واوري د علماء حق او تقریرونه واوري بحثونه واوري او دا چې دا نن سبا داسې ډیجیټل زمانه ده چې هر څه پکې په اسانه باندې پیدا کیږي چې ته وغواړې د دینداري کار هم پکې په اسانه پیدا کیږي او بېدیني پکې په اسانه پیدا کیږي نو باید سړی دین ته مخه کړي د ښو خلکو ملګرتیا اختیار کړي صحبت صالح ترا صالح کنه د ښو خلکو ملګرتیا به دې صالح کړي او د ترخو خلکو خراب خلکو ملګرتیا به دې خراب کړي لکه هنګر دکان ته لاړې نو که ته څه اخلي نه هېڅ شی مو نه اخلي نه هغه لوګی خو در باندې راځي که نه هغه سپرګۍ خو در باندې راځي که نه او که چېرته ته د عطار دکان ته لاړ شي که ته یې واب نه اخلي هغه بوی خو در باندې راشي که نه یا به یو پشک په تا باندې وکړي یو داره به درته وکړي ستا جامې خو به خوږې شي که نه نو بل مسلمان ته همدغه شانتې د ښو خلکو ملګرتیا پکار ده او دې یو زمانه کې موږ او تاسو ته پکار دي خامخا چې د شیطان جالونه ډېر زیات دي د الله او د رسول خبره اطاعت پکار ده قرآن ته مخه پکار ده او نن سبا الحمدلله کم از کم ډېر وروڼه زموږ استاسو هغه لیک لوس کولی شي یو اسلامي کتاب واخلي قرآن واخلي او د هغې پښتو ترجمه مترجم واخلي هغې سره وابستګي پیدا کړي مشکات شریف واخلي هغه پښتو کې مترجم لري هغه واخلي په هغې باندې عمل وکړي او که نه هغه څلوېښت څلوېښت حدیثونه پکې شته سل حدیثونه والا کتابونه شته نن سبا الحمدلله او که خپله سړی بیخي بیکاره وي نو بچي باندې د علم وکړي د بچي د وجې نه به ده ته هم ډېر الله رب العالمین دغه ورکړي او د نفس هغه قابو کول دا مهم دي ځکه دا نفس رب العالمین څو کاله په دوزخ کې واچوو بیا یې راویست ورته یې وویل ته څوک یې زه څوک یم چې بس زه څه یم او ته څه بیا یې به واچوو دوزخ کې بیا یې چې راویست بیا یې وویل بس ته زما رب په اخره کې درې زره کاله په دوزخ کې واچولی شي دا نفس او د هغې نه وروسته چې بیا دا یې ومنله چې زه ته رب او زه نفس یم نو نفس ډېر دغې دې سره مقابله کول ډېر ګران کار دی بل دا چې موږ او تاسو که ستاسو فکر عام طور باندې ویو که نه چې رمضان کې شیطان تړلی شوی دی ولې دا خلک غلط کارونه کوي نه دا د نفس خواهشات دي که نه هغه خواهش خو دا مړ نه دی که نه یوولس کاله یوولس میاشتې سره شیطان ملګری شوی دی نفس کې اوړي راوړي اوړي راوړي او پوزه کې ورته نه وځي او په دې ټوله وینه کې ورته ګرځي نو یوه میاشت که دا نفس ځان ته پاتې شي نو په لږو خلکو باندې بیا خو اثر کوي هغه دینداره خلک خو هغه اوس په لکه روژه کې
کور ډیر غټ چرسی وي په رمضان کې چرس نه کی کنه نو په ډیر غټ نسواری دی هغه خو په رمضان په ورځ باندې نفر نه چي کنه او دغه شانت نور عملونه هغه ډیر احتیاط کوي نو هغه دیندار خلکو سره برابرېږي الله رب العالمین بیا دې ته د هدایت لار آسان کی او خلک چې د هدایت لار هغه ګوري چې راځي ځان د پاره طلب وکما نو ان شاء الله رب العالمین ورته آسانی کوي خو لیکن چې کله یو پوښ په دې باندې چې یو نه یو شخص د حق طلب نه کوي بیخي او حق طرف ته ورځي نو او همیش په باطل کې روان او د نه پسمنی نو هغه ته الله رب العالمین بیا په قران کې وی ختم الله علی قلوبهم الله رب العالمین دا غي په زړونو باندې ټافه والی ده او زړونه غوګونه ولکانه کړي دي سترګې ولړندې کړي دي ار څه ویني خو لیکن پیغمبر نه ویني د قران نه ویني حدیث نه ویني لکه رسول الله صلی الله علیه وسلم په زمانه کې یو ځل د الله پیغمبر او ابو بکر صدیق رضی الله عنه مسجد نبوی مسجد حرام کې ناستو او مسجد حرام ته داسې تکیه لګولې و نو ام جمیل رااله چې د ابو لهب خزوه هغه راغله او د ابو بکر ته سخت کنزلې وکړلې او وی ویل مذممون ابینا ودینه قلینا وامره عصینا وفعله ابینا چې محمد ته به محمد نه و مذمم به وته بدی بیان شوی ده محمد خو صفته شوی ده نو او پیغمبر سره خواته لګیدل نه است پیغمبر علیه السلام ونی لیدو او هغه ولیدو ورځ دا و چې حق دا پیغمبر حق دا شارع دا د الله د طرف نه یو پیغمبر هدایت د پاره لګل شو نو دغه سپک سپوري الله رب العالمین دغه پیغمبر ته وانه ورولې او نه دا پیغمبر هغه سپک انسان ولید ځکه چې د خواهشاتو تابع کوله نو زمانه کې هم موږ تاسو ته پکار دي چې د نه پستر مقابله وکړو د حق اطاعت وکړو تابعداري وکړو او حق طلب وکړو او د نفس ونه منو او د شیطان ونه منو الله رب العالمین به موږ تاسو ته همیشه لپاره کامیابی ورکړي بله یعنی موږ سب داسې ووایو چې هر انسان سره نفس شته ده د نفس کوشش او هڅه دا وی چې انسان د بدینی خواته ووسی او هغه څوک چې په نفس باندې کنټرول لري داسې به وایو که چېرته په یو چا باندې نفس د پاسه سپور وي نو هغه به د بدینی خواته بیایي او که چېرته څوک د نفس د پاسه سپور وي نو هغه به بیا د دیندارۍ خواته روان وي نو مولوي صاحب راځو ته که چېرته یو چا نفس تر خپل کنټرول لاندې راوستی وي په خپل واک کې راوستی وي بیا هم مسؤلیتونه څه دي چې تر څو دغه خطرناک دښمن بیا دغه انسان په بل وانه اصلا د سده چې کله یو انسان د دې درجه ته ورسېد چې د پسې قابو کو او برابرې کو او کلکې کو نو د دې لپاره دوه کارونه پکار دي چې یو اصلاح د معاشري وکړي وانذر عشيرتك الاقربين خپل هغه اهل عیال د نفس د خواهشاتونه وساتي او تاسو وګورئ دنیا کې کوم غو تاسو وګورو چې کوم خلک دا دعوه کوي چې موږ انسانان یو موږ تهذیب او موږ بشر دوسته موږ پلان خو دا غوي د ځواني پورې غټوي ته کوم غو تاسو ډیر وړي دلته سي خلکو وویل چې موږ ډیر داویداري پلان شي خو چې کله به هغه سره یا خزه بوډۍ شوله نو بیا به سم نو نو په دې وجه باندې د خپل خواهشاتو طلب چې څو کوي نو هغې دپاره ذلت دی مقصد ده که چېرته یو سړی هدایت ته ورسېد او د نفس مقابله وکړله په دې پوه شي چې دا نفس زما هېڅ نور ماته دغه نه شي کولی نو په دې باندې پوهه شه چې د ځمکې د ځناورو ته هم بدت سلامي کوي لکه د دې په مثال کې یو حکایت دی چې یو سړی و هغه د نفس خواهشاتو مقابله کړې وه نو د غره نه به لرګي په زمري باندې راوړله او زمری د هغې تابع شوی و او ملګری شوی و خو چې کله بېرته هغه د نفس خواهشات پرې غالبه شولو هغه شی ته بیا لرې شو هغه پازه ته لرې شولو برکت ته لرې شو کرامت ته لرې شو او بیا د خپلو خولو کې ډوب شو نو په دې وجه باندې چې کله یو انسان همیش دپاره چې انسان د خپل خواهش تابع نه نو هغې دپاره به
په دنیا کې په ځمکه کې به ولا میگان په سوړ کې میگان په دریابونو کې میان او په هوا کې مرغان دا به ورلا د رحمت دعاګانې کوي د دې په برکت باندې د دې وجه باندې چې دا سړی د نفس خواهش نه دی نو رب العالمین دغه حیواناتو ته رزق ورکوي او خو چې کله انسان د خپل خواهش ومني نو په دغه وجه باندې میگان په سوړو کې میان په دریابونو کې او مرغان په هوا کې فضا کې هغه ورته خیرې کوي چې ربه دغه پلانې سړی چې د نفس مني د الله او د رسول خلاف کې واقعي شوی دی نو دغه شخص الله تباه کړي ځکه چې زموږ په رزق کې کمی راغی. بله مفتي صاحب محترم، که چېرته یو څوک د خپل نفس په حالت باندې نه پوهېږي په کوم لابراتوار کې ټیسټ کولی شي تر څو نتیجه ورته معلومه شي چې ستا نفس په کوم حالت کې دی؟ یعنی هدف مې دا دی چې علماو سره کښېني یا مطالعه وکړي څو؟ اصلا مطالعه خو مهم شی دی، خو ممکن ځینې خلک داسې واده وي. مطالعه داسې ده چې ډېر خلک زمونږ داسې خلک شته وروڼه چې هغه مسلمانان هم شي خو بیا یا عیسایی ته واوړي یا شیعتوب ته واوړي یا بل ته واوړي، ځکه چې د هغې کتابونه او مطالعه د کتابونه ډېر مفت هم پیدا کېږي او په اسانه هم پیدا کېږي، یا یو بل داسې نظر ته واوړي چې هغه د الله د رسول نه چې ته واړي دوزخي شي، خو په ظاهره کلمه ویلي صرف ظاهره باندې لا اله الا الله محمد رسول الله فایده نه ورکوي. خو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چا چې من قال لا اله الا الله محمد رسول الله صدقا من قلبه دخل الجنه، چې د زړه د اخلاص یې وویله نو د صالحانو سره کېناستل او د صحبت د صالحانو سره کول دا مهم عمل دی. مطالعه د هغې دپاره شرط دی او قرآن زده کولو له شرط دی، د علماو خبرې اورېدلو له شرط دی، د فقه کتابونه ورته هغې باندې تېرېدلو مرور ورته شرط دی، خو صالح سره یو ځای کېدل په هغې باندې ډېر زه به تاسو مثال در کوم. دی د پخوا زمانه کې د تاسو به هغه وخت کې اعلانه وي پیدا د پیر سباق صاحب ورته وي د هغه مجلس ته خلکو وویل دا زه لا طالب وم هغه وخت کې سبق مې و چې د فلاني مجلس ته سړی لاړ شي جامې مونځ به نه قضا کوي، د چې زه یو ځای چا راته وویله بیا وویله بیا وویله خو یو ځای زه لاړم چې لاړم نو رښتیا هم هغه شانتې وه هغه اثر ما باندې وشو او ما به چېرته هم د جامع مونځ بیا نه قضا کوو. بیا یو ځل لاړم چا وویله چې دا چې دویم ځل لاړ شي تهجد به نه قضا کوي، بیا چې زه لاړم هماغه شانې کار بیا وشو ډېر وخته پورې ما بیا تهجد کولو. خو د صالح سره هغه ملګری کېدل یا د هغه خوا ته تلل د هغې نه فیض او اثر راخیستل دا یو لویه خبره ده، متاثره کېدل د هغې نه. نو په دې وجه باندې دا د اسلام چې دا د حج فریضه په یو وخت باندې مقرر کړې ده دا په دې وخت خاطر باندې چې د نفس سره مقابله وشي او د مسلمانانو دا لوی اجتماع واخلي ولي سړی او د هغې نه اثر واخلي نو بیا ډېر وخته پورې هغې ته هغه اثر وي چې رپتاني وه دومره خلک راجمع شي لس لکه خلک راجمع شي پنځه لس لکه خلک راجمع شي دومره علماو په دې باندې فتوا کړې ده او جمهور علماو داسې ویل دي. نو د صالح سره کېناستل دا د دې ذریعه ده جوړېږي چې د نفس بستا کنټرول کې راشي او نفس چې کله کنټرول کې راغی نو په دې پوه شه چې دنیا او آخرت دې کامیاب شو. بل مفتي محترم، ځینې کارونه داسې وي چې خپله د انسان پورې اړه لري لکه لمونځ کوي نه کوي اعمال دي، ځینې کارونه داسې وي چې د نفس په وجه یو بل انسان هم متضرره کېدلی شي لکه یو انسان ته تکلیف ورکول، د یو انسان توهینول، یو انسان سره دوکه کول، هغې ته تاوان ورسول. یعنی هدف دا دی چې په معاملاتو کې هم د نفس سره محاسبه کول اړینه ده. اصلا مؤمن خو په دې نه معلومیږي چې سړی د لمونځ کوي، بله زکات دی ورکوي، حج دی کوي، ذکر اذکار دی کوي، تسبیح دی راخیستی او داسې ذکر دی سبحان الله الحمدلله دی وایي. اصل مؤمن چې معلومیږي د معاملاتو نه معلومیږي چې ستا د دوکاندار سره څنګه ده، دوکاندار د خپل ګاک سره څنګه کار معامله کوي، خراب شی ورکوي کو صحیح شی ورکوي. د الله پیغمبر علیه الصلاة والسلام یو ځل مدینه باندې تېرېده خا بازار کې، ایسته یو غنم یو ډیری باندې لاس نظر ولګېد، هغې کې لاس ښکته کړ، لاس یې ښکته کړ، لامده غنم یې ته راویستله.
وته ویل چې دا راخاره کنه دا غیب ته کار کله چې تا د خپل مال غیب خپل مالک ته نه څوک چې اخلي بایع ته مشتری ته نه ویل او تا خرڅ کو او به ته در پسې راوړ باید ته واخلي او مؤمن باید څه نه وي چې همیش د پاره د بل په ضرر کې کار کوي مؤمن بادا سی وی کله کله موږ تاسو د بازار نه یو شی وی دکاندار نه به خزم غوسی چېرې تاسو دکاندار سره تاوان کوي راته یعنی د مؤمن سره دغه خراب صفات نازلی مؤمن د پاتې په هر معاملې معامله مؤمن چې کله معاملې سره راغله معاملې خراب شو قرض دې ته ویو یو معاملې ته یو شی خرج کو او تا ته یو ځبه سبا یا بل سبا در کوم او بل سبا در نخلله دغه مؤمن دا معامله دا صحیح مؤمن نه ده صحیح مؤمن هغه ده چې خپل معامله دغه پاکوي قرضدار کې او نور د دنیا معاملاتو کې اخستلو خرڅولو کې دور په ګرځېدو را ګرځېدو کې دا به بالکل پاکوي د نفس سره مقابله په دې کې هم پکار ده مهمه چې د نظر اهتمام وکړي کله چې د نظر اهتمام وکړو ته د نفس ډېر قابو کولی شي دې وجنه یو عالم دوه عالمان روانو بزرگان هغه روانو په لار باندې چې کله روانو نو یو عالم داسې نظر راغې چا باندې نظر ولګېده د بل عالم ته وویل چې دعا کوم لاس چوت کړه لاس چې چوت کړه ته په امین ووایه ای الله پاکه که چېرته ته ماله په دې نظر باندې عذاب راکې تکلیف راکې نو سترګه رانه وسوباسې هغه بل چې امین ویو ایستا الله رب العالمین سترګه ته هغه ځای ته وغورځوله نو د نفس سره داسې خلک مقابله کوي موږ او تاسو چې زه د کار وینو تر کوره چې سپارلې نه هغه پورې نه صبرېږو نو په دې وجه باندې الله رب العالمین فرمایي یعلم خائنة الاعیون الله رب العالمین ستا د سترګو په خیرته پوهېږي ستا ملګری خواته ملګری د هغه در باندې نه پوه نه شو خو الله رب العالمین در باندې پوهېږي نو نفس هر وخت کې کنټرول کې ساتل دا به داسې وي لکه یو غټ دښمن ته ور باندې سوري او بل دښمن ته ور روان یې هغې سره مقابله کې خو ته چې خپل دښمن باندې ته سوري نو ته به څونه احتیاط کې خامخا به احتیاط کې چې احتیاط کې نو سبا کې د نفس سره مقابله کې نفس به جلب به دې قوي نیولی وي بس داسې نه چې نفس در نه خلاص شي تیز در نه لاړ نه شي نفس در نه ډېره په قلار لاړ نه شي لکه مونځ دی مونځ کې به ډېره سستي هم نه کوي ډېره چالاکي به هم پکې نه کوي ځکه ډېر په قلا مطلب داسې به نه کوي چې اذان وشو ودرېږه صبر وکړه لاجمنده شو قضا شوی خو نه زه کوم او د هغې نه غیر داسې به هم نه کوي چې بس لس رکعته مونځ دی او په دوه منټه کې وکړي بله مفتي صاحب محترم دغه نفس ته که سړی چېرته سوچ وکړي ډېر عجیبه کارونه په انسان باندې کوي یعنی ګنا پرې په پیسو باندې اخلي یعنی د زلالت او د ګمراهۍ کارونه هغه پرې باندې ښه په شوق سره ترسره کوي یعنی د هغې دپاره د دې په وجود کې انرژي هم وي منډه تنډه هم وي هر ډول تکالیف په ځان باندې مني ولې سما او صراط المستقیم لاره چې هغه د الله طرف ته ورتګ دی هغې ته بیا هېڅ هم نه وي هغې ته بیا ملا ماتې وي هغې ته بیا تګ نشته دی هغې ته بیا رقم رقم بانی وي خو ولې دې لارې ته بیا هر څه وي نو الله تعالی دې وکړي چې زمونږ نفسونه زمونږ په واک کې راشي او تر څو موږ وکولای شو چې د الله جل جلاله په لاره باندې چلیدل او تګ موږ ته اسانه شي قدرمن مفتي صاحب نصرت الله صاحب زاده ستاسو نه ډیره مننه چې د نفس سره د محاسبې د کولو په تړاو مو زموږ د پوښتنو ځوابونه راکول مننه تاسو نه هم د شرق ګلوبل تلویزیون ډیرو درنو او زړه تر لګدې لیدونکو دا و زموږ د نن ورځې د خبرونې لپاره بیل شوی وخت تر بیا چې د یو بل اسلامي سمپوزیوم خبرونې په وړاندې کولو سره ستاسو په درنو چوپړ کې حاضرېږم تر هغې مو په پاک رب سپارم الله مو مل شي د شرق تلویزیون ټولې خبرونې په یوټیوب چینل کې زموږ یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ تر څو تازه او په زړه پورې خبرونې وګورئ.